د افغانستان 300 پښتنو ژوند په بارډر باندې واغستل شو او دا څه یو ځل نشو دویم ځل نشو بلکې څو ځل زمونږ د افغانستان د پښتنو سره زمونږ د پاکستان د پښتنو سره دغه شان کې چل وشو خو د تپوس څوک نشته دی. ډېر زیات افسوس سره خبره کوم. اولنۍ خبره خدا دا چې زمونږ افغانستان پښتانه او زمونږ د پاکستان پښتانه دي هغه خپل ملک پریدي بهر ملک ته ځي د رزق روټۍ ګټلو دپاره نو هغه دا لارې ولې اختیاروي دغه شانته کې لارې منم چې دا په صحیح لاره باندې نه دي تللي او د دې دا لار صحیح نه وه خو طریقه کار دا نه دی. طریقه کار خو لاول زمونږ دا خبره به وکړم چې تر اوسه پورې زمونږ د پښتنو څه تپوس نه شو. بخښنه غواړم زما دا ویډیو ډېر زیاته لیټ شو ځکه چې زه ټیک نه یم بیمار هم یم او موبایل مې هم خراب شوی دی. دا مې بس یو جوګاړ جنګولی د موبایل ده نو دې د وجې ویډیو لیټ شو خو ملګري میسج کوي چې یاره ویډیو دې رانله. خبره په خپل ټاپک باندې دا کوو چې زمونږ د پښتنو دا ژوند دومره ارزان ولې دی زمونږ د پښتنو دا ژوند دومره کمزوری ولې دی په بهر ملک کې چې چرچڼه یا مرغۍ یا د یو چرګ هغه اکسیډنټ هم وشي د کس نه ښه پوره جانچ پړتال کېږي او د هغه خلاف ښه کافي ایکشن اخیستی کېږي خو زمونږ یو پښتون نه دویم نه 300 په خوله باندې یادېږي 300 څه لږ پښتانه نه دي. زه منم چې د دوی دا کومه لار اختیاره کړې وه دا ټیک لار نه وه په صحیح طریقه کار په چې کومه سیده لارې په هغه باندې نه دي تللي مطلب صحیح لارې نه دی اختیار کړی خو طریقه کار دا نه دی. په کار د ایران ګورنمنټ له دا وه چې دغه پښتانې رانیولې وې جیل کې اچولې وې هغوی له خپل یو قسم له په هغوی باندې جرمانې او هر څه هغوی پرې کړي وې خو ژوند اخیستل دا ډېر زیات یو عجیبه غونته کې عمل دی. منم چې په بارډر باندې دا د یو ملک چې کله داسې چل کوي نو هغه د خپل تحفظاتو دپاره د هغوی په کار دي چې دغه شانته کې څه ایکشن واخلي خو داسې ایکشن نه چې د یو انسان او بیا سپیشلي د پښتون دغه ژوند پکې واغستی شي نو دا ډېر زیاته یو عجیبه غونته کې خبره ده. اوس دغه پښتانه خپل کور پرېږدي خپل وطن پرېږدي مور او پلار پرېږدي مسافرۍ ته ځي او بیا دغه شانته کې لارې هم اختیاروي نو داسې د خواهش نه او د خوشحالۍ نه دا کار نه کوي. څوک به خپل افغانستان پرېږدي څوک به خپل پاکستان پرېږدي څوک به خپله پښتونخوا پرېږدي او د دې نه به وځي خپل مور پلار به پرېږدي خو د هغې یو قسم له مجبوري کار روزګار نشته دی مهنګایي یو طرف ته ده او بیا دغه شانته کې هغې خپل وطن پرېږدي بارډر کراس کوي او په بارډر کې ورسره بیا دغه شانته کې مسلې راشي. تاسو به ویډیوګانې کتلي چې په کومه طریقه باندې د هغې سره څه عمل کېږي چې کله ګیر کړی شي. تاسو سوچ په خپله باندې وکړئ چې دوی د مور او پلار د دوی د خویندو د دوی د رونو چې څومره هم د دې رشته دار دي د هغو په څه صورتحال یو څه حال کې به وي. ډېره زیاته ګرانه خبره ده خو دلته کې خبره دا ده چې بیا زمونږ حکومت دی او که هر څه هغه له په دې باندې خبره کول پکار دي هغو سره چې ټیک ده دیو دا صحیح لار نه و اختیار کړې دغه لار ټیک نه وه خو بهرحال په دې باندې ته د هغوی سره کښېنه خبره ورسره وکړه دوی له څه لار جوړه کړه دوی له څه طریقه کار جوړ کړه. الله دې زموږ په پښتنو باندې رحم وکړي. یقین وکړه چې پښتون باره کې زه یقین وکړه چې زه ډېر زیات ګډوډ یم د خبرو په موډ کې نه یم زما اواز هم بدل شوی تاسو ته پته لګي خو بیا هم زموږ په پښتنو باندې چې داسې څه حالات راشي نو بیا موږ ټینګېدلی نه شو زموږ زړه درد کوي یار که هغه د افغانستان پښتانه دي او که هغه د پاکستان پښتانه دي دا ټول زموږ پښتانه دي رونه دي نو بیا په دې حالاتو کې موږ نشو شاته کېدلی. خامخا خپله خبره وړاندې کول پکار دي خو بیا زمونږ واکداران له هم په دې باندې ایکشن اخیستل پکار دي او هغو له هم پکار دي چې دا خبره مخ په وړاندې بوځي د دې څه حل راوباسي او د دې تپوس وکړی شي اوس په موجوده ټایم کې د دې ایکشن په دې باندې واخیستلی شي. خپله رایه راسره کمنټ کې شامله کړئ انشاءالله میلاویږو نوي ویډیو کې تر هغه دمه الله اجازت الله په امان.